میستر نجیبولا. از رئیس تشریفات تقاضا میکنم تا جلالت نواب رئیس جمهور را بدرقه نماید. On behalf of the General Assembly, I have the honor. از جانب مجمع عمومی مسرت دارم تا حضور رئیس جمهور جمهوری افغانستان جلالت نواب آقای نجیب الله را به سازمان ملل متحد خوش آمدید بگویم و از ایشان دعوت نمایم تا بیانیه ایشان را خطاب به مجمع ایراد نمایند. شاغل رئیس، درنو استازو، خوشحالیم چې خپلې د زړه له کومې مبارکۍ د بې وسلې کولو په هکله د ملګرو ملتونو د درېیمې خاصې غونډې د رئیس په توګه د تاسو ټاکلو له امله تاسو ته وړاندې کوم. ډاډمن یم چې له خپلو پراخو ډیپلوماتیکو تجربو سره به دا اسامبله د بریالیو نتیجو په لور رهبري کړي. زما لپاره د خوښۍ ځای دی چې د ملګرو ملتونو د عمومي ټولنې په دغه پرتمین او له اهمیت څخه ډک اجلاس کې خبرې کوم. د سولې د ساتنې او د بې وسلې کولو مسله چې په راوروسته لسیزو کې زموږ د خلکو د مغزو تل ته لویدلې ده او اوس په ټولو لویو وچو کې د سولې د دفاع او د ژوند او د وژونکو وسلو د ماوه کولو مسله نه ډله ییز مسؤلیت بلکې زموږ د سیارې د اوسیدونکو فردي مسؤلیت هم دی. د بشري ټولنې ترخې تجربې او دو نړیوالو جګړو ویرونکې ورانۍ پر دغه حقیقت باندې د تایید مور لګوي. ښاغلی رئیس، زموږ نړۍ نن د تیرو جګړو او حتی څو تیرو لسیزو په پرتله د ورانوونکې ټکنالوژۍ د حیرانوونکو پرمختګونو شاهده ده. دغه واقعیت د ګډ ژوند د اخلاقو د تکامل او د ټکنالوژۍ د تکامل تر څنګ د هماهنګۍ د اړتیا نه انکار منونکی څرګندوی دی. د اتومي جګړې احتمال بشري تمدن او د انسان ژوند ته ستر خطر متوجه کړی دی او د دغه خطر د لرې کولو سوال نسبت هرې بلې مسئلې ته ډېر جدي او ډېر عاجل دی. څرګنده ده چې د هیڅ یو نړیوال پرابلم په حل باندې به بریالي نشو که چیرې په لومړي ګام کې په جګړې او سولې بې وسلې کولو او سوله ییزې همکارۍ پورې مربوطې مسئلې هوارې نه کړو. له همدې امله هغه وضع او عوامل چې د نورو نړیوالو مسئلو د حل سبب ګرځي په هغه تصمیمونو او اقداماتو پورې اړه لري چې د بې وسلې کولو د پرابلم د هوارولو په لار کې نیول کیږي او عملي کیږي. په ډاګه باید اعتراف وکړو چې زموږ نړۍ د ضروري نښتې د کابوس د لمنځوړلو په لار کې د عملي ګامونو د اوچتولو لپاره اوږده موده په واک کې نه لري. د نړۍ هیوادونه او خلک د ضروري چتر تر سیوري لاندې په اصطلاح د امنیت د ټینګښت له لنډپارۍ او ځان ځایونې په ډکو محاسبو باندې د معقولیت او سلیم عقل غلبې ته سترګې په لاره دي. تر اوسه پورې چې د بې وسلې کولو په لار کې کوم اوچت ګامونه پورته شوي دي او د هغو د محدودولو لپاره عمده تړونونه لاسلیک شوي دي، که څه هم چې د جهاني بې وسلې کولو او رښتینې او ټینګې سولې په خاطر امید بخونکی بنسټ درلودلی دی، خو که د زمانې د غوښتنو سره سم له راتلونکي ګامونو سره هماهنګ نه کړی شي نو د جهاني بې باوریو او نړیوالو پیښو د جنبي اغیزو دوړې او خاورې به پر هغو باندې پریوزي او پلنې به شي. موږ عقیده لرو چې د شوروي امریکا ترمنځ د منځني واټنونو او لنډ واټنونو توغندیو د دوه کټګوریو د ټولېدو په هکله تړون هغه عملي ګامونه وو چې نننۍ بشریت یې د ډاډمنې راتلونکې لپاره ډېر هیله من کړی دی. که څه هم چې دا یوازې پیل دی خو د ارستو خبره پیل د ټول کار غټه نیمایي برخه ده. د دغه تړون لاسلیک ښیي چې د نه تومانېدونکو هڅو د نړیوالو عامه افکارو د چمتو کولو او همدارنګه د سازش په نتیجه کې که په امنیت پورې د مربوطو ډېرو حساسو موضوعاتو په هکله د ګټو توازن ترلاسه شي. د بې وسلې کولو په ډګر کې د شوروي امریکا په خبرو اترو کې د وروستنیو پرمختګونو له هرکلي سره سره د
د نړۍ د دغو دو سترو هیوادو ترمنځ د اړیکو په ټولو نورو آبادو کې دغو پرمختګونو ته د ورته پرمختګونو اړتیا او د سیمه ییزو پرابلمونو او اقتصادي او بشري غټو مسلو په باب د هغو په چلند کې د تفاهم منځته راتګ ډېر ستر اهمیت لري. دا ټول د بین المللي عمومي وضع د ښه والي او د ټولو زیدخلو اړخونو ترمنځ د بین المللي همکاریو د پیدا کولو او ودې لپاره مساعد امکانات او شرایط رامنځته کوي. د متقابل باور د ټینګښت مسله په داسې حال کې چې باید هر لوری د هغه د حل لپاره په خپل کور کې د نظم د برابرولو یا قرارولو له لارې عمل وکړي هم لومړۍ درجه اهمیت لري. د اروپایي توغندیو او استاکولم په باب تجربې په څرګند ډول دغه خبره ثابتوي. په بل عبارت، باید هر لوری د خبرو اترو لپاره د چمتووالي په بهیر کې د ځان په هکله د نوې کتنې په خاطر د سیاسي نوې روحیې څرګنده کړي. د شوروي اتحاد او امریکا ترمنځ د یرغلیزو ستراتیژیکو وسلو په سلو کې د 500 په اندازه د کمښت په هکله د یو موافقه لیک د کېدو لپاره چمتووالی، د پرمختګ په حال کې نورې خبرې اترې به جدا دغې روحیې د تعمیم او پراختیا په لاره کې مرسته وکړي. د شوروي اتحاد او متحده ایالاتو د مشرانو وروستۍ کتنه د باور د فضا د ودې او ټینګښت په لور یو نوی ګام دی. د نړۍ خلکو په رضایت سره د دې کتنې هرکلی وکړ. دا امید او باور منځته راځي چې د دوو سترو هیوادو د مشرانو ترمنځ تماسونه پرله پسې او دایمي خصلت پیدا کړی او په ټوله نړۍ کې د وضع له ښه کېدو سره مرسته کوي. موږ عقیده لرو چې په دغه لوري کې د پرمختګ په خاطر نه یوازې د ضروري وسلو د لرونکو ستر دولتونه هڅې په کار دي، بلکې د نړۍ د عامه افکارو او بیا په تېره د هغو خلکو د عامه افکارو سوق کول حتمي دي کوم چې دغسې ورانوونکې وسیلې یې د ننه په هیواد کې خوندي او ځای په ځای دي. د نړۍ خلک باید د ورانوونکو وسایلو د ټکنالوژیکو پرمختګونو سره اوږه په اوږه د هغو د خطرونو د تل په نسبت نوي ذهنیتونه پیدا کړي. همدارنګه زموږ په عقیده د وسلوالو مسابقو د بندولو لپاره رښتینې شرایط شته. د سلیم عقل په حکم باید د پوځي لوړتیا د لاسته راوړلو او د اټومي یرغل د قدرت د ګټو لپاره د هڅې په ځای د اوسني نسبي انډول د ټینګښت لټه وشي او د دغه انډول د سطحې د ورو ورو راټیټېدو په لور دې هڅه وکړی شي. د دې په ځای چې د اټومي وسلې په ستا د قدرت د پیدا کولو په باب فکر وشي، ښایي چې د هغې د کمښت او بالاخره ماوه کولو او ورکولو په هکله فکر وشي. موږ ځان د نړۍ د 500 وچو شپږو هیوادو